أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. شلم پاری سورۃ النمل 83 آیت مبارکہ نوے در شروع کی دی آیت مبارکہ دا آخرت یرا بیانی گی او پدی کے ڈیر لوی عبرت او نصیحت پروت دے منگو تاسلا اللہ تعالیٰ فرمائی وَيَوْمَا نَحْشُرُ مِن كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا او پا کم اورز چی جمع بکو منگا دا ہر یو امتنا یو ڈلا ممن داغ چانا یو کذبو بی آیاتنا چی نسبت دا درغ جنتیا کئی آیتنو زمنگتا فهم پس دوی با یو زعون حسی حسی کے دلیشی تقسیم بکڑیشی دا دید جرائمو دا وجب دی کے ڈلی بیلی بیلی جوڑے کڑیشی پا ہر امت کی با اللہ تعالیٰ داغا امت مکذبین رابیل کی کمو چی دا اللہ آیات مبارکو تا نسبت دا درغ جنتیا کرے دے او بیا باغی کی داغی دے جرائمو پا مناسبت ڈلی جوڑیش بیا با میدان حشر تا حاضر کرے شی دا پارا دا پوچ گچا و پختنے حتی تردی پوری دا جاؤو ہر کلا چراشی دی میدان حشر تا قالنو فرمائی بوتا اللہ تعالیٰ کذب تم آیات اس نسبت دو درغ جنتیا کڑو بے آیاتی آیتنو زماتا ولم تحیتو بیہا علما و نورا گر کڑے تس دغا آیتنو زما پخبال علم کی مطلب تاسو دا اللہ دا کتاب دا آیاتو سا علم معرفت بصیرت نلرلو او اسی تاسو آغی تا نسبت دا درغ جنتیا کو سا دلیلم دا آغی دا جھٹلاو لتا سر نو یو سوک یو خبر بانی زان پویا کی تحقیق سر دا آغی درغ جنوالے دا معلوم کی پا دلائلو بانی پا ثبوت او شواہدو باندی بیاوی یہ ردا خبر دروغ دنو بیا امزا یوزے نیس توس دا اللہ آیاتو تگور دا دروغو نسبت کو او توس تا پخپل دا آغی آیات مبارکو علم امنو او دا آغی دا دروغ جنوالی توس رس دلائل شواہد امنو نو غٹ ظالمان وی چی دا سی ظلم ام کو دا اللہ دا آیاتو تکذیب ام کو ام ماذا کنتم تعملون دیکی دا دی نورو بدو اعمالو بانی دیل زورا ندا دا تپوس دا مخکنے دا تکذیب دام صرف دی تا توبیخ و رٹنا مطلوب دا دا مطلب نہیں چکنی اس دا تپوس مپوس تیوشو نگرد دی تپوس و پوچ گشت نا پس تا با دی تا سخیر ملاوشی نا دی پا دی خپلو کروبانی ورٹل شل سپکو زلیل کڑے شل نو نورو بدو اعمالو بانی ہم والا زورنا ورکی ام ماذا کنتم تعملون دا ام ما چی مطلب پا دی زی کدا دے بلکی سو آغا چی کم تاسو کول یعنی نور بد اعمال ستاسو کل چھ انسان دا اللہ دا کتاب دا آیاتو نمخ وارائی او آغی تا نسبت دا درغ جنتیاو کی او آغی بسی بیار ٹوکی کئی خو خاما خوابی سکے اعمال خوی سخیستا نہیں بیا بداو ناروا کارونا پا عقیدہ پا اعمال اخلاقیات و سلوکیات کے اختیار کی نو دا دا دی اغا جرائم دی نو دا دی جرائم و انجام با پیسشی او پی واقعی شی دا عذابونو پا شکل ووقع القول وواقع بشی فیصل دا عذاب علیہم پدوی باندی
ولی او پیدا واقع کیږي نو بما ظلمو دا سبب دی په سبب د ظلمونو د دوی فهم لا ينطقون پس دوی با بیا خبرې نشي کولی دا خبرې نشي کولی مطلب دی چې یا خدا دی چې د خپلو بدو جواب ورکولو وس به نه او خپل بی وسی بی بسی او دروغجنواله دا به تخکارا واضح شي دنیا کې حضور دار الامتحان دی سمر غټ مجرم چی آغا د خپل جرائم او د درست ثابتولو لپاره دلائل پیش کولو کوشش کوي ګور نه آغا ابلیس چې الله او توی ته سجده وکړه آدم علی السلام ته سجده و نه کړه ته پوسې ته کولې دی و نه کړه اغم ځان لا د خپل بد عمل او نافرمانی دلائل پیش کول چې دی و جنا او دی و جنا آل توبه دا اللہ پا دربار کی سوک زان لدا سی دلائل پیش کولو وست بیان نلری او بل دا خبری نکول دا دیو جنم چی دا دا دروغو جبا دا بی اللہ تعالی بند کی گنگا بے کی او لاس پی و بیا پدبانی گوائی کئی مہر زدہ کی دو نپستا چی جب گنگا شی نو لاس پی پی خبری او گوائی شروع کی نو عام بدن به د خبرې نشي کولی نه ژبه به خبرې نشي کولی او عام بدن به بیا خبرې کوي د الله په دربار کې او په خپل ځان باندې د خپلو کړو گواہی ورکوي فهم لا ينطقون پس دی با خبرې نشي کولی الم یرو الله تعالی دی خلق لا دلته په هولو لپاره دلائل عقلیه وړاندې کوي چتا سود الله عز وجل د کتاب آیات مبارکه دروغ غنئی او داغی انجام بد سره به قیامت کې مخامخ کیږي نو تاسو دې ته ولې سوچ نه کوئ آیا نه ګوري داخله کو ان جعلنا الليل یقینا منغا ګرځول د شپه څنګه یعنی مسلمان تیری والا مفعول دلته محذوف د صد پاران الیس کونو فیه د کی اغه علت د داغه مسلمان د پارا د شپې کې الله تعالی صفت د تیاریا چولې د پارا چې آرامو کې د خلق په دیش پکې والنهار مبصرا ورزرنا والا نو داغی علت بل دے کہ اللہ بیان کرے لتب تغو من فضل دی دا پارا چی توس دا اللہ دا فضلوں میں ربانی تالا شکی نو شپے تورتم تیاری والا گرز اولی دا آرام و راحت حاصل اولی لپارا او رزی روخان رنا والا گرز اولی دا دا معاش و حلال رزقنو خیرنو حاصل اولو گٹلو لپارا دا کارونه یوازې الله کړی دی نو یقینا په دې کې خامخا ډیر دلایل عبرت شتا لقوم یؤمنون هغه قوم لا چې کم ایمان لري مطلب دې زنه دا راوځي چې د لیل او نهار په دلایلو باندې ایمان نه بغیر انسان ته فائدن نه ملوي نو چې کوم مؤمنان بندگان د الله تعالی دین او هغه ته د دین د الله کمال علم کمال قدرت معلومی دی شي نو دا د الله عز وجل د وحدانیت دلیل دی د الله په تصرف چې ګوره الله دا نظام د شپې ورځې چلی او دا اختیار د بل چام نشي کېدی نو لهذا لایق عبادت یوازې الله تعالی دی ویوم ینفخ فی السور دی زینا دا آخرت یرا په بل طریقه باندې پیش کوي او په کوم ورځ چې پوکې به وکړی شي په شپېلۍ کې شپېلۍ نه مراد هغه غټه شپېلۍ ده چې کومه الله تعالی اسرافیل علیه السلام له ورکړې او هغه په دې باندې مقرر کړی چې ته به دې کې پوکې کې د دې عالم فنا کېدو د پاره او هغه خولې کې نیولې ده او سای ځان تداغی د پوکی کولو لپاره راخ کلی دا او دا الله امر ته منتظر دی چې کله دا الله امر وشي
نو پاغی کی وہ پوکے کئے او دغ پوکی سره با پاغا وقت کی چسون انسانانی نور مخلوقاتی ٹولو بانے با قیامت قائم شی او دا با شرار الخلق عند اللہ وی دغ وقت کی ناکار ترین مخلوق دا اللہ غب جوندے پا دغ ٹیم چابانی چی قیامت قائمی گی ففزع پس گبراو بشی من ها غسوق فی السماواتی چی دی پا آسمانونو کیو آغا چی دی پز مکہ کی سوا دا آغا چانا چی غواری اللہ تعالی دا کم چی دا گبراہت نا اللہ بچ کئی نو دا بسو کی نو دے کی یو قول دادے چی دا بشہدائی کرامی او دویم قول دائے چی دا اللہ عز و جل اسمانی ملائک دی بل قول پکی دارے چی انبیاء علیہ السلام بہمی مؤمنان بندگان دا اللہ عغیب ام اللہ دین بچ ست لہذا دا گبراہت نبچ کے دل دا نعمت دا اللہ تعالی ایمان والا اولا پارا نیک عمل والا اولا پارا عام دے او دلیل پدی بانی اغنہ اتیائیم آیت چکم روس درا روان دے دا غایت دے اللہ فرمائی من جاء بالحسنت فلہ خیر منہا چام چی راور سولا میدان حشر تا نیکی نوی با دد دا پارا خیستا بدلا داغی نیکی دا وجی وهم وبدوی من فزع یوم ایذن دا گبراہت دا دغی ورزینا آمینون پا آمن باندے نو معلوم شو چی دا اعمال صالحہ و توخا چازان سر تیار کری کاغا عرصو ارا مرتبہ کی نیکان دی چی انبیاء علیہ السلام دی یا اولیاء کرام عام مومنان شہداء دیبا اللہ تعالی دا دغی ورزی دا گبراہت نبچ ساتی وَكُلُّ نَوْ دَا طُول بَا تَوْهُ رَازِيَ اللَّهَ تَعْلَى تَدَّاخِرِينَ عَجِزِ كَوْنْكِ سوک بم دا سنی چی آغا دا اللہ دا دی فیصلینا رو گردانیو کی او دا اللہ دربار تا حاضرین نزان پٹ کی ہر یو انسان ہر یو پیرے دا با دا اللہ دربار تا پاجزی حاضری ور کئی نو رد دے پاغی خلقو چاغا پا دے انسانانو یا پیریانو کے دا اللہ سر شرکا جوڑا ان کی دیدا سے سکھو شرکا نشی کے دے چاغا عاجز مخلوقی دا خدا اللہ سر برا خدار نشی جوڑے دے نو ٹول با اللہ تعالی تا رازی عاجزی کا ان کی نو لہذا سکم ددوینا الہ و معبود مشکل کشان نشی جوڑے دے وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ دا بل حالت دے دا دغی ورزی دا آخرت کلا چی قیامت قائمی گی دغی وقت کی بدا غرون دا سوالو زولش وَتَرَى الْجِبَالَ وِنِ بَتَغْرُونُ لَا سنگانو آغر اس طرح روان دے غلی دل چی کم حال کی بلی دے کی گی منڈے بو اخید سی منڈے تب ویلا کچوریا زیروانی دیو منڈے وی تحسبوها گمان کے تو اس وقت کی پدی باندی دس جامدتن پزے بانے دکلک و لارو خدا و پاغا وقت کی منڈے وقی پشانتی دا منڈو دوریا زو مطلب دادے چی اس خو پزے و لار دی خواغا وقت کی دا منڈی و خون کیوی یا دویم مطلب دیزے کہ دام بیان شوے دے چی چونکہ غرونا دیر غٹ جسامت والا اللہ پیدا کرے مخلوق دے نو دا سی جسیم شیزا اغا منڈی و خلم دا سی ظاہر کی خکاری لکا چی پزے والار دے زکا غٹ شے دے کنا نو غٹ شے دے ظاہر کی بخکاری دا سی لکا چی پزے والار دے خو حقیقت کی با منڈی وخی دا سی لکا چی سنگا اوریزی منڈی وخی تا سوچو کہ جب دی مضبوط غرونو دا حال دا قیامت دورزی دا وجرا روان دے نظمہ استا انسانانو با پکی سحالی
الله تعالی قرآن کریم کې د غرونو ترمنځ حالات بیان کړي چې دی بس حالات نو یو حال دا بیان کړی دی چې وحملت الارض والجبال دا ځمکه او غرونه دواړه به اوچت کړی شي فدکتا دکتا واحدا نو بټکولی شي دواړه خپل مابین کې په ټکېدلو په یو ځل سره تاسو سوچو کې دوه گاڑی خپل مابین کې په روډ باندې روان وي او په سپیډ یو بل په ډغره ورشي دا هغې هغه درز آواز چې خلک واوري د خلکو په حواسو باندې احساساتو باندې سونه منفی او برا اثر کوي بیا چې لا د هغې نه هغه وینې زه وې د خلکو را روان وي او ګاډي یو بل سره چقیدوي څه حال وي خلکو کې دغه وخت کې دا غټ غټ غرونه او دا ځمکه ټوله اوچته شي او بیا خپل مابین کې داسې اکسیډنټ باندې وروستې شي څه حال به وي د دې ځمکې او څه حال به وي بیا د دغې غرونو دارنګه الله عز وجل دا حال هم بیان کړی دی وتكون الجبال كالعهن المنفوش شي به دا غرونه داسې ذره ذره الو زولې شوي لکه په شانتې د وړې رنګینې چې کوم ډنډسي په ډنډس باندې ووخي او هغه هسې بور بور غوندې پاس والوسي دقه شان به دا غرونه ډنډس شي او بل صورت الله دا بیان کړی دی الله ویلي چې دا مونږ هبا منثور کو دا غرونه به ټول دوړه الوزولی شوي شي بل حال دې ځای کې تاسو دا واورېده چې تمر مره صحاب بل حال الله دا بیان کړی دی چې ینصفها ربی نصفا وابلوزی الله تعالی رب زما د غرونو لا پالوزولو سره او دغه شانتی الله بل حال دا بیان کړی فکانت سرابا شي لکه د شګې د پړق مانند په ځمکه باندې به ټول خواره واره شي او داسې د شګوګل په شکل به بیا ښکاري او ځمکه به ټوله به داسې شي لا ترا فیها قاعا صفصفا لا ترا فیها عوجا ولا امتا دا به هموار خویا میدان وي لوړې او ژورې دا به پکې بیا ته نه ني داسې حال بش صنع الله الذي يتقن كل شيء صنع دې کې مقدر فعل باندې معمول دے یعنی پاغی بانی دا منصوب دے انظروا صنع اللہ الذی اتقن کل شے سوچو پی کرو کہ تاسو پیدا وقت دا اللہ تعالی آغا ذات تا چی آغا مضبوط کرے دے مضبوط پیدا کرے دے ار یو شے تاسو سوچو کئی دا ہر مخلوق چی اللہ پیدا کرے نو خکلک و قوی او دا با دغه شانت کې شي تب ذره ذره او وابلوزی او دا د الله کلام دی او الله دا حالات د قیامت راتلو سره بیان کړي یقینا دا را روان دي دا نه ده چې ګینې دا سې قیسې دي او افسانې دي دی وخت له تیارې ضروري دی چې دا ورځم الله د راحتونو او خوشحالو ګرځي انه خبیر بما تفعلون بے شک دغه الله تعالی خبردار دے پاغه څه چې کوم تاسو کوي نظمون ګستاسو اعمال ټول الله ته معلوم دي که خدی او که بد دي او دغه الله چې دی کائنات جوړولو باندې لاول کې قادر نو پورانولو باندې هم قادر او د دې انسانان پیریان دوباره ژوندي کولو باندې هم قادر نو خپل دربار ته وی پیش کړي او حساب او کتاب به ور سره کوي د عدل قائمولو لپاره زکار چا خپل ځان په دې دنیا کې یا په بدو باندې کړولې یا په خو باندې نو چې چا په خو باندې ځان کړولې نو اغله به خيسته عوضونه او سماری ملوش من جاء بالحسنت یا الله تعالی فرمایي دا بل حال دې د قیامت د ورځې چام چراوڑا حسنا نیکی حسنین مراد سدین لا الہ الا توحید والا عقیدہ
او یا د حسنین مراد عام اعمال صالحه هم دی. چاچی راوڑا نیکی فلہو پسوی با دد پارا خیر منها بہتر بدل دا غید وجی. دی زین دا معلوم شوا چی گورا دا نیکی یوازی کول ندی گورے کول نپستا دون حد پوری دی حفاظتا و سوکی و ساتن دا چی زان سر قبر تا و قیامت تا ورسے. زکه دل تسوی چی رائے وڑا کڑی نا رائے وڑا معلومی گی چی دسی انسان تا عوارض را پیخی گی چی آگے کی گٹل یشوی نیک اعمال دا انسان نا لوٹل کی گی. او دا خوازی ها خبر دا سونا او روپی نقدی دا تاو گٹلی خلق دروانی پیخی دی شی ظالمان قسم خلق چا غدر بین ٹوپک تمان چکی دے او ٹول دن والی او تخپل کور تم دغه شان دو لاس بخ پی راشی اچ در سر نئی. نو دق شانت انسان تا پا دی جون کی کڈیر نیکیم کڑی دی نو دسی دشمنان منز کشتا چا آغا دا نیک عمال دد دا پارا خرابی. آغا دشمنان سوک دی نو یو خوش شیاطین جنی دی انسان پا شرکیاتو آمادہ کئی چی دا نیکی ٹولی بربادی شی. زکر شرک دا سی او عمل لے چی دیس را دا اچا نیکی قائم نشی پاتے کے دے. ار سمرم چو چتا نیکوکار انسانی دا نیکی دا دا برباد شد دے شرک پو وجہ. زکر چی نبی علیہ السلام تم اللہ خطاب کرے آگوی شرک نکو خو ماو تا پی اللہ پویا والغواری. اللہ فرمائی لئن اشرکت یا زما حبیب کچری تا دا اللہ سر شریک جوڑ کو لیحبتن عملک خاما خاستان بستا عمل برباد سی ولتکونن من الخاسرین او خاما خاشی بتا دا تاوانیانونا. نو چی پا شرک سرا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا قیمتی و مبارک اعمال بربادی گی دا ٹنگی ندین و زما استابو تسو ٹنگش ما او تاو دا ټول دنیا انسانان پیریان چې الله تا ټول عمر په سجده پریوزو او د دې الله کوم اجر راکئ نو هغه به بیا ما هغې ته ونه رسي چې نبی علیه السلام کوم لږ وخت دپاره الله ته سجده لګولې. ځکه د هغې مقام اوچت نو د هغې د اعمال و عبادات و مقام هم ډېر اوچت. خو چې هغه د شرک سره ضایع کیږي نو زما استا دا ور سره سر کې ضایع کیږي. نو دی وجینا کسو خپل اعمال صالحہ ځان سره قبر قیامت توڑلو خواہش و رغبت لری ناغل بدا لازم و ضروری بی چی آغا دا دی دا پارا دا شرک تماما وعو پی جنی و ځان داغی نبچو ساتی ټول عمر چی پا دی اعمال ضایع نشی چرتا. دویم مسئلہ چکم سره د انسان اعمال صالحہ بربادی گی اگر یا کاری دا. زکا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی اللہ تعالی دا سرشاد فرمائی لے دے من عمل عملا اشرک فیہ معی غیری چام چیو عملو کو دا سیو عمل چی پاغی کی ما سر بل سوک شریکو برخدارو گرزو نیکی کئی لیکن تو ادھرے گا چی دا خلق کم زما دا نیکو پا وجب آئیں تعریفو کی خسڑے رات ہوئی سیپتو نے میو کی نو دقی وجنا دا دی انسان دقا عمل برباد شو. اللہ عز و جل وئی چیز ترکتو ہو دیم پری گدم او دا دقا عمل چکم کی دے بل سو کا اللہ سر برخدار کئی دا عمل ام اللہ پری گدی. نو دی سر ہم دے انسان اعمال بربادی گی دی وجنا ریاکاری نوزان ساتی. نبی علیہ السلام وی دیر روجی دار انہ دا سی چی دل وگی او تن دی نالا و بل سو تن ملاوی دا تحجد گزار انہ دا سی وی چی آگی تا سوا دا زان بے خوابا کول او ستڑی کول نالا و بل سو پلاس نورزی ولی التنیت سی ندے. لاول چی جہنم پچابانی گرمول کی گی نو آغا بدری قسم خلق یو مالدار انسان چې هغه د الله د رضا د پاره مالونه لګولي خو ریاکاری مور سره کړي
نو هغه ته به ابا جهنم تا کله چې اچولې کېږي لاول برا وستی شي الله به خپل انعامات وګینی چې آیا تعالی ما مال نو درکړی احسان مې سره نو کړی دی به ووایي چې ولې نه یا الله خو چې څوک هم غریب فقیر مسکینو او کم هم د خیر ځای و هغې کې ما د هست ستا را کړی شوی دولتونه لګولي وو الله به ورته ووایي دا تا دې له لګولي وو چې تا ته سخي وویلی شي جواد ویلی شي هغه ته وویلی شو اوس تا له دلته بل څه شی نشته سوا د هورې جهنم نه نسکور به جهنم ته واچول شي یو تن به هغه به علم کړی او درسونه به کړي د دین خدمات به کړي الله دې دې حال نه وساتي اسې نه دې کې انسان مبتلا شي تباش هغه ته به الله عز وجل د خپل نعمتونو گنتی وکړي چې تا ته ما څونه احسان کړی وګوره خپل کتاب علم مې درکړو تا به کیسه وکړو دی به ووایي ناپویو ته کېناستم د هغې د پوهولو مې کوشش وکړو او دین مې ستا خلکو ته وښوده الله به ورته ووایي چې دا خو تا دې له کول چې تا ته لوی عالم وویلی شي هغه ته وویلی شو بس استام په آخرت کې څه نشته سوا جهنم نه دی به هم نسکور پړ مخې جهنم ته راښکل شي او هغه انسان به هم راوستی شي چې هغه خپل سر د الله د دین د سر بلندۍ د پاره قربان کړی و جهاد کې جنګېدلی تر دې چې مړ شو شهید شو په هغې کې نو هغه ته به هم ویلی شي چې تا له ځواني درکړی شوی وو قوت صلاحیتونه د بدن درکړی شوی وو تا به کیسه وکړو دی به ووایي یا الله ستا په لار کې وجنګېدم ستا د دین دشمنانو سره تر دې چې شهید شوم الله عز وجل به ورته ووایي چې دا خو تا دې له کول چې تا ته ځوان او بادر وویلی شي نه ډر او تکړه او قوي دې ته وویلی شي هغه وویلی شو بس دی به هم جهنم ته نسکور واچولی شي دین دا منگ تاسو دیو عبرت رووتو چې اعمالو کې با د ټول نړوم به ضروری لازمی د خپل نیت درستگی کې الله دې زمونږ استاد د اعمالو هغه قبله سیده کی نیتونه دې الله زمونږ استاد خالص وګرځي نن سبا عملونه ډیر دي خو نیتونه کمزوري دي نو د دې وجه نه هغه نه فائدہ او خیر نه ورکي دریم چې هغې سره د انسان اعمال بربادیږي نو هغه څه شی دی هغه دی د نبوي طریقې نه خلاف ورزي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی من عمل عملا لیس علیه امرنا فهو رد چام چې یو عمل وکړو داسې یو عمل وته بند کړه داسې یو عمل یې وکړو چې هغې باندې زمونږ نبوی طریقہ موجود نوانو دابا مردود بی مردود دیزین دا منگو توستا واضح و سرگند شوا چی پا هر عبادت کی دا فرض دا چی تا دخپل پیغمبر طریقہ و پی جنے و پاغی بانی ادا کی دا دی پیغمبر راتل المقصدم دا دے چی دا امت عبادت با پا طریقہ و نقصد چای خپل پیغمبر بانی کچری د پیغمبر په نمونه او نقشه کې نو نو دا عبادت تی نه قبلیږي دا مردود دی عمل کون کې کار سمرم غټ مولای سی بو پیر سی شنو بیا هم دا عمل نه قبلیږي رد دے دا د الله د دربار د قبلې دو والا نه دی دغه شان بازی نیکي هغه بیا پس باطنه سرا لکه خېګړه تا یو چا سره وکړو سبال اغز باتی نو دی سرا من من بمعروفه فقد افسد چا چې خپل نیکی باندې احسان جتائی وکړه نو د خپل نیکی برباد کړه غرق دې کړه بس نو دی وجنا د احسان او خیګړې اس باتن وم بچا باندې نه کې او دغه شان ته کې قبر سره هم کله د انسان اعمال بربادیږي ګوره او ظلمونو سره هم د خلکو نه نیکی اخسته کیږي لکه هغه حدیث دی د مفلس نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی وو چې آیا تاسو یو مفلس دیوالیه انسان پیژنئ نو صحابه کرام وفرمایل چې زمونږ په معاشره کې خو مونږ مفلس هغه چاته وایو چې هغه سره سره سپین زر پیسې ټکی نه وي نبی علیه السلام وفرمایل نه اصل کې مفلس هغه دی
چې ډیر نیک اعمال به میدان حشر ته حاضر کړي، روزي، نفلی، منزونه، زکاتونه، صدقې، عمره، نور ډیر نیک اعمال. خو یو کس برایش یا الله زیواله، بل برایش یا الله ماته کنزلی کړی دی، بل بوئی زمای وینه توی کړی دا، بل بوئی پمای تهمت لګولې دی، بل بوئی زمای مال خوړلې دی، بل بوئی ما سره دا ظلم کړی، بل بوئی ما سره دا ظلم کړی. نو لاول بعد د اعمال صالحه راخسته کیږي، غیله به ور کړی کیږي. کله چې اعمال صالحه د دې ختم شي او دا خلکو حقوق لا باقی پاتې وي، نو بیا به دا خلکو گناهونه راخسته کیږي او په دبا نه با چولې کی. نو د غرونو مانین نیکو سره براغلی، د غرونو مانین جرائم د خلق دا به ورته ور پشاشي او جهنم ته په نسکور واچول شي. نو د ظلم نه بم ځان ساتي، کزان سره آخرت تا نیکی وړل غواړي. او دا صفت دا زمونږ ستاسو د نبی صلی الله علیه وسلم ملګرو کې ډیرو. انسان دې کله کله چانه ظلم موم شي، خو چې کله باغی ته پته ولګی چې دې ځای کې زمانه زیاته وشو، نو بیا به فورا معافی طلب کول دا کس نه چا حق تلفی چې بشوي. حدیث کې نبی علیہ السلام فرمایي، نه دې زیات کړي الله تعالی عبدن بعفو، یو بندتا په معافی خوی باندې، الا عزا، مگر نورم عزت. نو کزان محترم کول غواړي، نو د عفو او درگذر طلب چې کله تانه وشو، نو په کار ده چې وکي او الله تعالی په دې باندې مقام او رتبه اوچته کی. فله خیر منها، نو الله وی چام چې نیک عمل را ورسو میدان حشر ته، نو وی با داغه د پاره بهترینه بدله داغی د وجې. نو معلومه شو چې را رسولو سره ګورې د حفاظت سب وسائل میں اختیار کری، چینے التا میدان حشر کی تر ٹول وانخستے شی، ذکر کچرتے دا ظلمونو امبار مرسر راوڑے، انو بیاد آغی پو وجب دن نیکی زگور قیامت کی، لکا سنگ چی دا حدیث تا سمخ کی واوری. وهم ویبا دغشان تکی بندگان دا اللہ تعالی من فضع یوم ایزن، دا گبراہت دا دغی ورزین پا امن باندی، د دغه ورځې گبراهټ به الله تعالی دې ته نه ورخی. معلومه شو چې نیک اعمال، خیسته عقیده، دا ډېر اوچت دولت دی. سونه سخت ترین ورځ ده او دا خلک ټول په امن و امان باندې دي پاغې کې. ومن جاء بالسیئات، او چام چې راوړه بدیلا، معلومیږي چې ګوره بدی او انسان نه وشي او بیا توبه تائب شي، نو ځا دلته تی پاتې شوا. خو چې توبه تائب نشو، د ځان اصلاح دې ونه کړه، نو دا تا سره چرته لاړه، قبر قیامت ته ورسېده. نو چام چې راوړه بدیلا فکبت، نو اوبه غرزولې شي دي، وجوههم په مخونو خپلو باندې په اور جهنم کې، یعنی پړ مخې به واچولې شي په اور جهنم کې. بدله به نه ورکړی کېږي تاسو ته، الا ما کنتم تعملون، مگر داغی چکم تاسو کول. دی زینا معلومه شو چی دی لبا دخپل عمل مناسب بدلی اسنگا، نو اللہ د شریعت دلائل سرا سید لار اللہ تا رسیدون کی واضح کڑی وا، داغ لار پریخو دو کگو و گولارو دو دلالت اغی خپل کڑی اغی بانی روان شو، نو چې سیده لار باندې صحیح تلل پرېښودله، الټه لار یې خپله کړه، نو الله یې الټه نسکور جهنم کې ورچي. انما بیشک خبره دا ده، بلنه ده، عمر تو آرډر کړی شوی دی ماته، ان اعبد رب هذه البلده، چې زه عبادت خالص کم رب د دې کور لا، رب د دې خار لا. دې ځای کې مونگو توس لا دا دی آیت مبارکنا دلیل وحی معلومی گی، او مخ کی حالات قیامت کم چی بیان شل، دا غینا دا نجات، او پاغی ورز دا قیامت کی دا عزت او دا کامیابی خوشالی، او امن و امان حالت گٹل،
دا پس پوری تړلې شوې نو په دې عقیده توحید.